दोस्तों हमारे जाने का टाइम आ गया है, होटल छोड़ रहे हैं, चेकआउट के लिए जा रहे हैं। टेस्ट कोरोना के भी हो गए, पैसेंजर लोकेटर फॉर्म भी हो गया है, बाकी भी हालात कंट्रोल में आ गए। अब दुआ करें कि आगे भी अल्लाह खैर करे। और चिकम दोस्तान पर पुख्तु हुई अभी दावे मुझे बस जमूंगा दो टाइम रहा निर्देश हो मुँह सा रश्ता जमूंगा नीमश पके फ्लाइट दे हूँ बंदन लोकल शॉपिंग कहूँ चेकआउट कहूँ कागजी कार्रवाई मुकमल हुआ और इन शह उस पर मुँह तस्त हुई चमूंग संग पकमा तरीका चेकआउट कहूँ और क्या बमूंग शॉपिंग ला मैंने बताओ तरह मुझे शॉपिंग एक्सपीरियंस हम शेयर कहूँ लास्ट डे हमेशा मुँह शॉपिंग तक नहीं खुदी मुँह सरा हो से सिकंदर खान के बेकुन अधिकारी तवार छ ना ओ बस कुछ देखे ना यार वाह बस कुछ टाइम रह गए लगते हैं तक दे मुंगा नंद रस यू मुंगा नंद रस कूल अदल तदा जमुंगा अंदर ये आप सलीम भाई कूल इस बजे फ्लैट दे और को तास तो पता रहे होटल ना हो बा 2 बजे दी गने चेक आउट मोको वुजू लोकल मुंगा इंशाल्लाह शॉपिंग प्रोग्राम ले जा अखिरे रस की दम शॉपिंग टेस्टी او دې کې موږ لکه سوت سودا ورول ځان لا دې سوینیر شو یو چې بل چې اقوا دې په مارکیټونه نو ان شاء الله لکه راز موږ دلته کې لا ممکن نه یو خو شپې دولس بجې زمون پلیټ د موږ سره اوسه باندې نه ډېر ځای ته ټولو نه ټولو دې دلو نه دا ټریپ چې موږ کوم کو کنه اوس ایرپورټ طرف ته ځو شاپینګ کوو ایرپورټ طرف ته ځو دا ډېر ګولاله ټریپ ته دا به ان شاء الله په پارټس کې موږ شیر کوو ټولې واوره ډېر ښهسته ده اوس موږ ان شاء الله کړو باران ډېر نو शॉपिंग एक्सपीरियंस हम सब से शेयर करो जमुन सरा उसे के बजे ट्रिप के और जैसे कंदर खान पर गाड़ी तक कहना समा उस बार उसे शाह तक कहना समा दोस्तानो दल तेरा पलित ड्राइवर वाला पकार दे लगा रखे उस्ताद वाला पकार दे चलने लगा एयरपोर्ट तक रोड से चले बस रोर सीधू एयरपोर्ट तक रोर सीधू चक्कर चंगा बे चक्कर खमजेदार और चक्कर खुदम रखंद को चरागली लसुर जुलो पिंदल सरज में पके तेरे के रो रहा ना होश वे और बस खंद कलो जेर ने मजेदार नो बस टिकट की चेंज में लाउडो नमंग वेराशा बस होटल में एक्सटेंड का टिकट में एक्सटेंड का बस रज के शली के पिंदल सी और कलसी खत्म ही ना बस दगर जवान दे होशे दे بارال ډیر خپل زه او ډیر مزیدار زه او ایرپورټ هم ډیر مزیدار تا خو دې مرګرو ته خولي او لګ لګ مو ډیر خشتره ډیر خپل زه ډیر خو خلکو ډیر قدرونه عزتونه او کړل ډیر امداد وکا ایو واقع خو یو واقع دا څه شو وا چې هغه خلک وی کنه چې ګوره هر سی خو یو پکې نظر ماته می کنه نو عموما خو دوستانو دا څه کیږي چې مونږ هوټل بک کو بیا غي مونږ ته یو انلاین اډرس رولي کی بیا په اډرس باندې مونږ هوټل ته ورشو مونږ چیک ان
دا چې مونږه بوک کو نو هغه سړی مونږ ته زنګ راو غلطی خو زما ما کړه هغه سړی زنګ راو او وی چې یاره زه در پسې در زما نو مونږ ته چې لکه څه سره دی خو مونږ بدر شو واغه نه نه زه در زم در پسې خیر بهرال چې سړی راغه نو هغه سړی خو شکل نه ډیر شریف بس مونږه مو سره بیرته ور خلاص شو او دغه مونږه کو چې لاړو نو هغه سفروان روکو بوت دو بیا لکه مطلب دا دی چې کوم ځای مونږ ته په انټرنیټ باندې هولو چې کوم زمونږ بوکنګ ډاٹ کام والا ویب سایټ دی هغه هغه ځای نو مونږ ودی یاره دا ځای خو نه روي دا د یقینه ښځی دی مونږ چې هلته لاړو نه هلته کې یو بل لکم ناستو او مطلب دا دی چې داسې ځای نه ښکارېده چې که څنګه د هوټل ډیسک کې یا څه لکه پروفیشنل ځای یې نه خو بهرحال کوڅه کې یو کوڅه کې یو تیاره کوڅه وه او کوڅه کې کور وو مونږ د لړو بیا مونږ ته وی چې را تاسو داسې کار وکړي چې تاسو دغه بوکینګ هم کینسل کړئ چې دا کمیشن هم ماتره پاتې شي نو مونږ وتی چې را مونږ بوکینګ نه کینسل کوو ځکه چې دا خو زمونږ دې باندې زمونږ ریکارډ دی غي او خو بیا چې ولا پیسې ورکړ نو په پیسو کې رانه لس منه ته یې ساره کړې نو مستانو تاسو د مال که زه تاسو د یو دا لارم خیمه یو د خاص ته کومه دا ویډیو جوړول مقصد دا چې ورنه دا ویډیو جوړول دا چې ګوره په چکر کې ټولې خې خبرې نه په دې کې یو نیمه خبره داسې راشي چې ډېره خطرناک اوس مونږه د نن نه ورځې مخکې یو ځای کې بالکل قابو کابو اکسیډنټ وکړو بس الله بچ کړو خالص الله بچ کړو نه پکې زمونږ څه کمال وو نه پکې د بل څه کمال وو مخ په مخه مو ګاډی بل چاته مخامخ کړو غلطي زما وه غلطي بیخي زما وه خو بس انسان د غلطي وشي د انسان نه کنه او هغه بل ډرایور باندې مم غریب باندې ډېر اله زله تېره کړه نو خدای بچ کړو بس هغه سره د خدای خوشي غم لګې مت وکړو او لږ ډېر مونږ لاس خپ وړه کول او غټ کرم او فضل د الله چې بس الله بچ کړو انسان بس وکړي نو داسې قسمه واقعي هم دې کې راځي په ټریول چې کوي نو ډېر محتاط به اوسه او د دریو څیزو به ډېر خاص خیال ساتي یو د خپلې بټوې یو د خپل پاسپورټ یو د خپل ډرایوینګ لایسنس او یو د خپل کریډیټ کارډ سم زموږ د مرګر نه یو بیک پاتې شو او زه ودا لګیم چې هر څه پوره دي هر څه پوره دي ما ته به هر څه پوره دي لګ پتندې کې چوړې را لوي هر څه پوره دي او جدي خورالو او 15 دقیقې تیرې نه وي چې وي زما هغه بیک څه شو هیڅ ته هغه د پراته د نور شو ورمنډه ګور بیا لړو هغه مو مو کو جوړول مقصد هم دا چې موږ تل نور دغه ته بورډینګ تم ویټینګ کاو سکندر تم او جزا دابو کې جوړ کو چې دې خبر نم داخله خبر شي خبره خلاصه ده سکندر خان د نور چلو ما بس ما یې په اخره کې پاکستان د ګلالې مخ را ولا مجد مرګي ته وی د سپین شرط دی ټول له ډېر خپل تصویر دی راځي استاد د طرفا کې نسته استاد خپل مونږ کې ګوتې وای بس مرګرو مونږ دې ته تاسو نه اجازه غواړو او په دواګانې کې مو یاد ساتي او په مخه خره ته وای چې الله مو په خیر کور ته ورسي چل ته ورسو تاسو له خیر رپورت درکو دا رپورت درکو دا د غونډه اپلوډ کیږي دا ټول ویډیوګان مې ګورې دا کیږي او دا به تاسو ګورې مونږ له لایک هم راکې مونږ له کمنټ هم راکې او مونږ ته وای چې زمونږ څه غلطي شوی دا غېد نه مونږ اډوانس وکم بخنه غواړو او بیا هم د نه بخنه غواړو خو که څه غلطي شوی نو مونږ ته وای مونږ ته بخای بالکل ډیر مننه مرزه ایئرپورٹ ڈیوٹی فری ایریا دا ڈیرا زبردست خیستہ لب کی سلیپنگ پاٹ دی چالا خوب ورزی فلائٹ جس کا فلائٹ تھوڑے دیر بعد میں ہوگا نا وہ ادھر سو بھی سکتا ہے آرام سے سو سکتا ہے ایک بیڈ کی طرح ہے نا اور لیگ سے اپنا جو روانگی کر سکتا ہے چاہے فلائٹ مس بھی ہو جائے کوئی بات نہیں ہے وہ آرام سے تو یہ آپ کو دکھاتے ہیں کیسے لگے لگتے ہیں یہ پورا مکمل بیڈ کی طرح ہوتے ہیں تو اس میں سو سکتے ہو اس کو بند کرو آرام سے سو جاؤ اپنا فون چارج کرو جب تک آپ کی فلائٹ آتی ہے اس کا فلائٹ چراضی تر سو پورے اس کا فلائٹ ٹیم ہی میں تمہارا کمفرٹیبل نہ چکے دیشی مسیم کے تازہ دے دا ایئرپورٹ دیر کے استر ہے بارہ مو دن ہم ڈیر زبردست ہے ہمیں خود اس پہ اٹھ یو بجے یو نہیں میں بجے یہ چوکم پہ نستے بس منگب کیا چوک آسان گرزو را گرزو خالی باپ کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ناشتے ہو ملگری میں نہ چرتا ورک شو نہ چوک نشتا ہے صرف جو ٹوٹل باپ کے شل کا سان نے رش پہ یہ نہیں میں بجا تھا ہم فلائٹ دے بجے سے تو پاس دے بجے دے ابھی چوک ہم نشتا شاید ہمیں بڑے ٹول ایئرپورٹ خالی دے ایئرپورٹ ایڈر خیستا دے بلا لے رہے گوگر ادھر ہوگا تو زماس ترگم سریشن خوب راگ لے پتہ نہیں آگا نور دوارا ہم چرتا گر جمع وہ پینک دیں گے نا وہاں سے आप ट्राई तुम्हारो चलो ट्राई मारते हैं
हमने सात अजान की पी ली, आप एक अजान की पी लो। नहीं, उससे भी अच्छा होगा मेरे ख्याल में, ये जो ऊपर है ना मैंने लिए थे उससे भी अच्छा होगा। यार लड़की की तस्वीर के साथ आ गई ये तो कुछ ना तो बड़ा था। अच्छा बैग अपना मत छोड़ना, वो भी साथ के लेके जाना है। नहीं वो छोड़ जाओगे तो कैसे चलेंगे। कंदर खान अच्छा खुद ड्यूटी फ्री की वाह इस्तेमाल लगा ना आओ का ना सामान मामान में तो गिलास तक अपीरा बस मैं तो बा लग जेब के डॉलर मालर पाते शे हो गाड़ी सिक्योरिटी वाला नीमा को मैं दोला गोला वनी मरा जरूर सब पाते हुआ मैं बहुत खर्चे किए। ये दो बैग भरे पड़े, एक तो अपने कपड़ों का है, दूसरा इसने शॉपिंग का भर दिया है। और आज हमने शॉपिंग की लेकिन उसका हमने वीडियो नहीं बनाया, वो तो हम भूल गए कैमरा। क्या हुआ सिकंदर, जो आपने प्रॉमिस किया था खाल को सारी वादा करे हुआ जैसे बता शॉपिंग एक्सपीरियंस तक हम दाना गल तम से बाकू की शॉपिंग का हो हम बे ये ना ना शॉपिंग को बंद है खो रिकॉर्डिंग हम ये शक नहीं कर रिकॉर्डिंग को तो टोल पे उठे हम सौदा तेरे करो पर दुकान में करे ना मंडी हुई थी देखो हम जाने पर ड्यूटी फ्री की उस ग्रैंड ग्रैंड से बिना वागा ना ये सारे खर्चा वक ना लाओ बस खारम खा बुरा जान बनी।